تیری راہ سے گزرنا یعنی تا ته رسیدل دي په دې طریقه باندې. څنګه طریقه باندې؟ کبھی دل سے شکر کرنا، کبھی دل سے صبر کرنا. کله په نعمتونو باندې شکر، د الله تعالی نعمتونو باندې شکر، د الله جل شانه اطاعت او بندگی، او کله په زړه باندې صبر کول، دل سے صبر کرنا. څه معنا؟ استقامت سره اختیار کی، گناهونه سره ځان وساتي، ناگوار حالتونو باندې په تبا، بخار، مرگ، جن، بے شمار طبیعت خلاف خارونه غیبن سره صبر استقامت نه کار، بے حوصلې نشي انا په غم کې بے حوصلې نشي، غم کې الله جل شانه شکو شکایت پیدا نشي. اعوذ بالله العظیم بعض وخت دخلین دوی بس مونږ یې د دنیا کې او مونږ دې دلی یو، اعوذ بالله العظیم دا کفر کلمه ده. انو مونږ باندې مصیبتونه دي، مونږ باندې غمونه دي، مونږ باندې تنگسیا ده، مونږ باندې قرضونه دي، او مونږ کې مرګونه دي. اعوذ بالله العظیم دا جایز نه ده خبر. صبر کول، استقامت، فرائض واجبات او اداګۍ باندې استقامت سره اختیار کی، یعنی حقوق الله حقوق العباد سره ادا کی. سخت ګرمي دروجو نشي، سخت خوب ورځي، لنډې شپې دي، اذان وشو چې بس منزل اذان ورسي، په نیکو باندې سره ځان استقامت سره انا صله رحمی، خپل خپلوانو سره تعلق بحال وساتي، دا استقامت دی. فرائض واجبات سره ځان قائم او دائم وساتي، او په ناګوار خبرو باندې سره ځان چې د استقامت سره ځان قابو ساتي، فرائض واجبات ادا کی، او د ګناه نه سره ځان بچ کی، د ګناه نه ځان ساتلو باندې استقامت اختیار کی، صبر اختیار کی. صبر درې قسمه دي: الصبر عن المعاصی، د ګناهونو ځان ساتل، دی باندې سره صبر استقامت نه کاروالی. والصبر فی المصیبه، مصیبت کې سره ځان ثابت قدم او ساتي، او په مصیبت کې سره بے قابو نشي، په خپل باندې نامناسبه او الفول خبره رانه ولی، فضول خبره ونکي. او الصبر علی الطاعه، نیکه باندې سره ځان قائم وساتي، فرض واجب حقوق الله حقوق العباد ادا کی. دا الصبر علی الطاعه. انا مناسبه منظر مخه تراشی، خزر مخه تراشی خدا نه خاصه، او تصویر مخه تراشی، انا اخبار تصویر او ساين بورډ باندې تصویر راشي، یا فیس بک یا ٹچ موبائل، نظر حفاظت ہوگی. دا صبر دے. کبھی دل سے شکر کرنا، فرض واجب روجی نشی، دا سب دل سے شکر کرنا، اور کبھی دل سے صبر کرنا. په دې طریقه باندې سره الله ته ځان رسي، په دې طریقه به د زندګۍ دا سفر چې دی دا به منزل مراد ته رسي، الله ته به رسي، د الله رضا به سره ته نصیب کیږي. ہے اس طرح سے ممکن سے گزرنا، کبھی دل پہ صبر کرنا، کبھی دل سے شکر کرنا، کبھی دل پہ صبر کرنا، کبھی دل سے شکر کرنا. منظوم وعد ده. په نظم کې دا نصیحت او واعظ قرآن تعلیمات او ترجمانی ده، قرآن پاک تعلیمات او بیان دی. دا صرف نظم نه دی، صرف په आवाज باندې مزي. اگر چې ماشاءالله आवाज هم خره تاسو ماشاءالله نه وای کنه، نظر به کې را لار نظر لگا دوगे. ہاں ہم کوئی فرمائشی نتخواہ نہیں، ہم سبحان اللہ پڑھ کر گزارا چاہتا ہے. ہم فرمائشی نتخواہ میں نہیں ہونا، جو سبحان اللہ نہ بھی کہیں پھر بھی کام چل جائے. ارے میں فرمائشی نہیں ہوں، کوئی سبحان اللہ نہ کہے تو میں حوصلہ خراب نہیں ہوتا. نہ پیسے ویسے ملتے ہیں نہ خبر ہم نہ کی خلق کا نہ در پیسے روڑی نہ من دا، اور پیسے تو آپ کے پاس جمع نہیں ہوتے. خیر دې موږ دې سره عادت یو دام داسې د خوب وخت کې کو دی موږ